السلام علیکم جی محترم ملګرو د مینې او د خلوص پیرزویني کاسو په وطن کې دی او کاسو بار دی خو بعضی کسان داسې وی چې سغزال رفتار سیادم د پیری تقاضی شل کړم کور او ورې دواړه وینم خو ورتلې نشم ترچمه چې جانانا دا مې مجبوري ده او کور دی په کلي کې دیدن دی په کلونه د خبرې مقصد مې دا دی چې بعضی کسان داسې بیماران وي چې هغې په دې کلي کې وي خو دې میلې ته نشي رکوزیدی نو هغې هغه مسافر خو چې کوم لاړ دي نو هغه خو په څه مقصد بار ملک ته لوړ دي دلته کې دو مسافر چې کوم دي نو په هغه کور دی په کلي کې دیدن دی په کلونه نو دا هغه دی موږ د ملګري تاسو ته چې د پروګرام لکه ریکارډ کوي لکه یو کاس نیم سره مخ خبرې وم شوي تو یې موږ د کلي میلا ده او زه د ده د خواهش مطابق ګورم ځکه چې اچانک چې درته یو سړی وي چې څه ویه نو هغې ته به هر هغه سیزونه یایي چې په ژوند کې تا ته ښه لګېدلی وي او هغه یا تو ته به هغه سیزونه یادیږي چې کوم ته ښه لګي یا یې چې اوس به خدایه څه په عبادت کې راکوي اوس به خدایه څه په عبادت کې راکوي ګورې خو به وروستو په جنت کې راکوي او خدایه د دنیا په لږو ورځو مې سود نه کیږي ما ته به جانان په آخرت کې راکوي خدایه د دنیا په لږو ورځو مې سود نه کیږي ما ته به جانان په آخرت کې راکوي او ولې د غربت په وجه ما ته سپک نظر کوي ولې د غربت په وجه ما ته سپک نظر کوي دا جواب به ما ته په قیامت کې راکوي او ګل د خپل اوربل چې رالیږي د غیر غماس په لاس ګل د خپل اوربل چې رالیږي د غیر غماس په لاس نو دا خو ما ته زهر په شربت کې راکوي ډېر ښه او ګله رقیبان مې د پیغور په غشو ولیدل ګله رقیبان مې د پیغور په غشو ولیدل سپینه خوله به کله په غیرت کې راکوي او نور زه نیکمل ستا په لوزونو باور نه کوم نور زه نیکمل ستا په لوزونو باور نه کوم نن بخپل بنگړی په ضمانت کې راځي وای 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 ډیر ښه نو ملګرو میلاد او مطلب دا دی چې زه لکه خبرم نه یم چې د تاسو څومره ریکارډینګ کول غواړي زه هم چې بس صحیح دی بس کوم ډیر دی په ډیر باندې ته پاتې دی لیونی په شو دی زه صحیح دی بس دا ټول وختارم برا شډیرم